ور به شو بیرته کابل ته او د خپل میلمه سره ګران میلمه سره چې د تخنیکی مازیرو لکبل مونږونه شکرای مخکې ورسره خبرې وکړو خپل خبرو ته دوام ورکو. رحمت الله نبیل صاحب بیا هم مونږ سره پلیکه کده. نبیل صاحب بیا هم ستاسو نه مننه کوو، د حوصله نه مننه. بیا هم هماغه پښتنې ته راځم، ستاسو دریض په دې برخه کې څه دی که په لنډه توګه راته وایاست، ځکه پښتنې را سره ډېرې دي. ودا څلور را پیدا کو چې هغه سلام لور برابر کی پاتو کی وخت تخنیکی پر د رینا نو دی هغه سیاست. بله ورسته د انتخابات نه ځکه ک چې خدای نه فصل جوړ سر کې بحران ته دی ملک د نور به زیات دی دا به د افغانستان لپاره ډېر نو ک وقت چې او اس زموږ لازم تشویش پدې کې دی چې پاکستان حکومت په هر مسله کې دخلت کوي د بیت المال نکوي مقرره کمپاینی مقرره د انتخاباتو کار خیلی زموږ تشویش دی وایي چې بس یو پروسه رامن چې سلامت د انتخاباتو ته د انتخاباتو بلکل. نبیل صاحب د خلکو اندېښنه هم همدا ده، په اساسي قانون کې داسې وساحت هم هېڅ نه دی شوی چې که ټاکنې ونه شي نو برحاله ولسمشر به څه کوي. که چېرته سرپرست حکومت اعلان شي نو څوک به یې مشر وي، څنګه به تشکیلات جوړېږي، او دومره پیچلې پروسه به څوک عملي کوي؟ همدا تشویش دی. خو آیا د اشرف غني په مشرۍ حکومت سره مخالفت یوازې د سیاسي افرادو لخوا روان دی که کومه لویه مرجع د حکومت دوام نه غواړي؟ زموخ از د کولا چې خپل ټیم په نمایندې خبرې وکړي سره څه مشکل نه لرو مو پروسه وضاحتونه پیدا کړي او آینده انتخابات شفاف او رڼې ټاکنې ترسره شي. نو دې ځای کې اساسي دا دی چې سترې محکمې مثلا نن ورځ چې ستري محکمې ویلي په هغه کې وخت هم نه دی تعین کړی چې انتخابات که تر څوک کومه وخته پورې ونه شي. یو د تشویش مسله ده عینا د انتخاباتو قصه تکرار نه شي چې درې کالو کې به کمیسیون په دې نه توانېږي چې انتخابات وکړي او دا هغه به دوام کوي دا وضعیت عمومي وضعیت د هېواد تاسو هم دی او سیاسي یو ستونزه دا هم ده چې که دغه نظام نه غوښتل کېږي یا ورباندې مخالفت یا د انتقاد ګوته ورته اوچته شوې ده، یو بدیل هم نشته، یو کاندید هم یو سم بدیل چې د ټول هېواد کنترول هم وساتل شي نشي وړاندې کولی. تاسو څه پلان لرئ؟ ستاسو پروګرام په دې برخه کې څه دی؟ په دې اړوند باندې دا نه دی چې بستر نظام یا ټول حکومت سرپرست شي تبدیل شي، بس په دې کې دی خپله رئیس جمهور اشرف غني منهج دی و کاندید هغه باید قاعده د لوبې د انتخاباتي لوبې مراعات کړي چې متاسفانه نه مراعات کېږي. د هغې په اساس باندې موږ دا ویلي دي چې تنها دی د یاد کاندیداتورۍ نه دی منصرف شي او یاد حکومت د ریاست جمهوری نه. خب بدیل یې نشته، بیا به څه کېږي؟ یو منظم پلان هم وجود نه لري صاحب، مشکل په دې کې ده. په دې اړوند باندې هغه مشترکه اعلامیه چې خپره شوې ده په هغې کې بدیلونه هم بس پېښ شوی که موږ سیاسي اجماع باندې یوه لاره ده بله ده که دوی یو د دې کاندیدان د رئیس جمهور د خپلې کاندیدتورۍ نه استعفا کړي او رڼا او شفاف انتخابات ترسره کړي هغه د حل لاره ده. نبیل صاحب بیا هم مشکل ته راځو، مشکل ټکی به بیا هم دا وي چې همدغه کاندیدار به بیا هم په خپلو کې دومره مخالفت ولري چې په دې به هم سلا نه شي چې څوک مخته شي. خو زه به بلې مسلې ته راشم، د پارلمان په ریاست هم لوی جنجال رامنځته شوی دی. دا عادي ګڼئ که فکر کوئ په روان سیاسي وضعیت به منفي تاثیرات ولري؟ وکیلانو ویل چې تقریبا اتیا قضیې چې ولس د پاره مهمې دي او دوی باید پرې پریکړه وکړي پر میز باندې پرتې دي. متاسفانه موږ د پارلماني ټول ټاکنو د اوله ورځ نه مشکلات چې څه رامنځته شول که اشاره وکړو د اوله ورځ نه دا مشکلات پیشبینی کېدل چې په مختلفو مراحلو کې تقلب وشو
کمیسیون خپل ضعف ډېر علني وکړو د ټوبې ثابت شو. اوسنۍ وضعیت هم تقریبا د سلسله د څو میاشتې مخکې نه را شروع ده. فعلا هم تاسو وایئ چې نن په یوه ټکي باندې په یوه رایه باندې یو ټکی په هغې باندې مشکلات و جنجال و او هغه معلومات چې زه لرم په دې کې ډېر خطه پورته شوې یوه خوا پیسې به ورته ولې وکیل صاحبانو ته چې در رد کوي تعداد پیسې ورکول دا تایید بله یو بل ټکی هم دی. بله یو بل پوښتنه هم لرم، زموږ وخت کم دی. تیره ورځ زلمی خلیزاد کانګرس ته د طالبانو سره د خبرو په باره کې پټ معلومات ورکړل. ستاسو تحلیل څه دی؟ تاسو په دې برخه کې ډیر کار کړی دی، د دې خبرو نتیجه به څومره نوره وروغځیږي صاحب؟ زه فکر کوم د خلیزاد بیا په خوي، اما چې د ځوازیر مې نوای ته یو افغان وګړي شي وايي غلط ما فکروري او دا شاید در نتیجه ورنکې چې مختلف دلایل دي. اول افغانستان ولس یا افغانستان دولت دې نه بي خبره دي چې د څه کیږي. دوام تر اوسه منطقوي اجماع ترک نه لیدل کیږي. دریم زیاتر د خبرو طالبان ته مشروعیت ورکړی، افغانستان ولس ته تر اوسه کومه ګټه نه ده رسولې، د خشونت نه دی کم شوی، طالبان زیاتره مشروعیت کور ودان. نو زه فکر کوم ډېره عادي مسله نه ده، به ډېر وخت خوشحاله اوسئ. ډېره زیاته مننه کوو. کور ودان او بریالي اوسئ.